السلام علیکم ګرانو کتونکو امید ده چې تاسو به ټول روغ او جوړ یاست. غواړم تاسو سره په ام اس اکسل کې ډیبیټ او کریډیټ شیټ غواړم در سره شریک کړم د مکمل ډیزاین او د مکمل درسي ویډیو. تاسو څنګه کولای شئ چې په ام اس اکسل کې د خپل روزمره فعالیتونو خصوصا د حسابدارۍ لپاره ل ډیبیټ او کریډیټ څخه استفاده وکړئ. که تاسو چیرته ټالی یا کویک بوک او هم دارنګه د پروګرامونو ته لاسرسی نه لرئ یا ورسره بلد نه وئ، کولی شئ چې په ام اس اکسل کې په اسانۍ سره ډیبیټ او کریډیټ شیټ ډیزاین کړئ او په روزمره ژوند کې ترنه استفاده وکړئ. دلته زه دریم نمبر انټري ورته کوم. مثلا پارټیکولر کې موږ ورته لیکو سلري. که چېرته غواړئ دا صف کړئ ځان سره په مین شیټ کې په سیو باندې به کلیک وکړئ. یوازې زموږ څلورم نمبر انټري ډایرکټ شروع کیږي او که چېرته غواړئ چې دلته یې ښه مشاهده کړئ ټوټل ډیبیټ اماونټ کومه پیسې چې زموږ څخه تللې دي هغه 1000 افغانۍ دي. ټوټل کریډیټ اماونټ کوم افغانۍ چې مطلب یعنی بیلانس چې زموږ سره هغه 12000 افغانۍ دي. ټوټل بیلانس اماونټ یعنی باقي زموږ سره څو پاتې شوي دي 16000 افغانۍ پاتې شوي دي. که غواړئ چې ډیټابیس ته لاړ شئ او هلته یې ښه مشاهده کړئ نو په ډیټابیس بټن باندې به کلیک وکړئ. دلته زموږ څلورم نمبر انټري دغه ده، څلورم نه دریمه انټري تاریخ یې ذکر شوی دی. د سلري په ذریعه باندې موږ ته په کریډیټ کې 1000 افغانۍ څنګه دي زیاتې شوي دي. نو په دې اساس باندې اوس دلته لاندې په بیلانس کې مکمل مخکې چې اوپننګ بیلانس کې موږ 15000 افغانۍ لرلې او په دې ځای کې اوس په حال موږ بیا نور چې ور زیاته شول هغه اوس په حال 16000 افغانۍ موږ په اوپننګ بیلانس کې مکمل لرو. نو که چېرته واپس غواړئ دلته مشاهده کړئ، دلته کولی شئ ډیبیټ کریډیټ او بیلانس. د ډیبیټ نه مقصد څه دی او د کریډیټ نه مقصد څه دی؟ ډیبیټ هغه پیسې دي چې زموږ څخه تللې دي یا په قرض باندې یا د یو شي په ذریعه باندې، او په کریډیټ کې موږ هغه پیسې دلته انټر کوو چې کوم پیسې زموږ لاس ته راغلي دي. که واپس غواړئ په بیلانس کې مکمل زموږ سره ثابت پیسې پاتې کیږي. که واپس غواړئ چې انټري فارم ته لاړ شئ نو په دې بټن باندې یوازې کلیک وکړئ. تاسو رسما مین انټري فارم ته څنګه کوي داخلوي واپس. نو که چېرته غواړئ چې د دې مکمله ویډیو په صحیح ترتیب سره ووینئ او له درس څخه یې برخمن اوسئ، د ویډیو تر پای سره تعقیب کړئ. زه اوس سره زما د دې مکمله درسي ویډیو تاسو سره په عملي بڼه شریکوم. ملګرو راځم دلته به تاسو اول سریال نمبر انټر کړئ. ورته په دوهم کې ډیټ بیلانس اماونټ ټول مکمل انتخاب کړئ. د بیک ګراوند رنګ باید دغه شین زه ورته انتخاب کړم. د ټیکسټ لپاره سپین رنګ بولډ یم کړئ. د دې سایز هم 14 انتخاب کړئ. قلمونه په صحیح ترتیب باندې څنګه کړئ اډجسټ یا برابر کړئ. په دې باندې به موږ ټول آل بارډر هم اپلای کړو. بیخي صحیح ده. له دې وروسته زه یو انټري کوم دلته ډیټ او پارټیکولر کې ورته لیکم اوپننګ بیلانس. په کریډیټ کې ورته لیکم 10000 افغانۍ. بل دوهمه انټري ورته کوم. اوس دلته راځو بیلانس ته مونږ د دې لینک ورکوو. مساوي علامت نمبر به تاسو وایئ. کریډیټ کې تاسو کلیک وکړئ انټر یې کړئ رسما لینک ورکړئ شو. بیا به مساوي علامت نمبر تاسو ووهئ بیلانس انتخاب کړئ. وروسته به تاسو ماینس علامه ووهئ. بیا به د ډیبیټ مکمل دغه کالم تاسو ورته انتخاب کړئ. وروسته به تاسو بیا د منفي د جمع علامت نمبر ووهئ او بیا به تاسو د کریډیټ مکمل سل انتخاب کړئ انټر یې کړئ. دغه زه راځم دغه ټول مکمل دا انتخابوم. سنټر ته برابر کړو. سایز هم باید 12 کړو. په دې ځای کې موږ تاریخ نه دی ورته انټر کړی، تاریخ به ورته انټر کړو. بیخي صحیح ده. دغه روپۍ چې دي دا موږ لاندې په دې باندې مکمل څنګه کړو اپلای کوو. کله مو چې دا کار تر سره کړه ټوټل درځو ډیبیټ ته راځو. دلته تاسو بډر هم ورکړئ. سایز یې باید تاسو ډایرکټ 12 ورته انتخاب کړئ. مساوي کېږي سم کراته یعنې ماته دې مطلب وشماري چې تاسو په ډیبیټ ټول کالم ورته انتخاب کړئ. که اوس باندې انټر. کریډیټ ته راځم مساوي کېږي سم دې کې ماته کریډیټ ټول کالم انتخاب کړئ کلوز براکټ انټر. تاسو به واپس دلته راشئ. دغه به تاسو مارج ان سنټر کړئ. ټوټل بیلانس اماونټ ته مساوي کېږي تاسو به د کریډیټ څخه ماینس کړئ چې
ډیبټ. موږ سره 14000 افغانۍ په الحال پاتې دي. زه اوس راځم دلته په دې کې بعضې شیان نورم په دې باندې اپلای کوم. موږ یوازې 2 دانې انټرۍ وکړلې او پاس راځم دغه شیټ به زه څنګه کړم رینیم کړم. ډیټابیس دوهمه شیټ زه اخلم، دوهم نمبر دا به تاسو هم رینیم کړئ. انټری فرم، په انټری فرم کې به تاسو څه کوئ، اوس ټول مکمل شیټ انتخاب کړئ، د بیکګراوند دپاره تاسو دغه رنګ انتخاب کړئ، بیا به پاس ډیټابیس ته راشئ. په ډیټابیس کې به بغیر له بیلانس څخه تاسو ټول دغه د دې ټایټل کافي کړئ، کنټرول سی کافي. انټری فرم ته به راشئ، د ډي په کلم کې به تاسو کنټرول آلټ وی پریس کړئ، ولیوز نه کلیک وکړئ، ټرانسپوز او اوکې. له دې وروسته به تاسو د دې په مابین کې یو خالي رو څنګه کړئ انزرټ کړئ. انزرټ رو دا پروسیجر به داسې په صحیح طریقه مخکې یوسئ. کله مو چې دا کار سر ته ورسوو نو بیا به تاسو اوس دلته کلیک وکړئ، کنټرول بټن به ونیسئ، د خالي روګانې چې دي دا به اډجسټ یعنې برابرې کړئ، ځکه دې په منځ کې فاصله شته د کنټرول بټن په ذریعه باندې. دا مونږ کوچنی کړئ، دا ټیکس مکمل انتخاب کړئ، د دې دپاره تاسو 14 سایز وټاکئ، دا بولډ هم کړئ، قلم کې تغییر راولئ، دغه دوهم قلم به تاسو کوچنی کړئ، دریم قلم تاسو څنګه کړئ لږ غټ کړئ. وروسته کنټرول بټن ونیسئ، ټول دغه د دې ټایټل دغه هیډینګ چې دی دا تاسو انتخاب کړئ، دلته به دا کړل نو فیل به یې کړئ، دلته کلیک وکړئ، کنټرول بټن ونیسئ تاسو بیا دغه هم نو فیل کړئ. بیخي صحیح شو. د دې دپاره به د ټیکس سایز موږ 14 او دغه به سنټر ته هم موږ برابر کړو. بیخي صحیح ده. زه راځم انزرټ ته، په انزرټ کې شیپ باندې به کلیک وکړئ، تاسو به دلته اوس یو ریکټینګل راواخلئ، فیل شیپ ته راشئ، دا نو فیل کړئ، آوټلاین یې د منځه یوسئ، بیا به تاسو د دې د کوم د هغه رنګ چې دی د فیل ټیکس د ټیکس رنګ دغه به چینج کړئ. دلته لیکمه ټوټل ډیبټ اماونټ، کنټرول ای کنټرول بی کنټرول ای سنټر، هم ته به راشئ، د دې سایزم تاسو سایز یې فکس زه بیا انتخابوم 14 صحیح دی. له دې څخه به تاسو 3 کپي د کنټرول ډي په ذریعه باندې واخلئ، 2 کپي، نو انشاءالله دې کې ستونزه نشته. او پاس په انزرټ ته راشئ، تاسو یو شیپ یعنی یو ریکټینګل بل راواخلئ، د دې به تاسو بیکګراوند چې دی هغه به تاسو سپین رنګ ورته انتخاب کړئ، د بډر دپاره آوټلاین د دې پراخوالی هم تاسو لږ غټ ورته انتخاب کړئ او رنګ هم تور ورته وټکئ. له دې څخه به تاسو 2 کپي نورې واخلئ د کنټرول ډي په ذریعه، انشاءالله چې په دې کې نوره ستونزه نشته، یوازې دلته څه ستونزه موجوده ده، دا به تاسو انتخاب کړئ ورته. که تاسو د دې ټیکس کالر څنګه کوئ چینجوئ بدلوئ سپین ته، نو سپین ته هم بدلولی شئ. اوس به تاسو دلته په دې باندې کلیک وکړئ، کنټرول بټن ونیسئ، ټول انتخاب کړئ، بیا به تاسو دلته راشئ فارمیټ ته، او فارمیټ کې به تاسو په انلاین باندې کلیک وکړئ، انلاین سنټر ورته انتخاب کړئ، مکتبي سنټر ته برابر کړئ، نو انشاءالله په دې کې کومه ستونزه نشته. او پاس انزرټ ته راځم، دا لږ داسې نور هم غټ کړئ ورسره، په دې شیپ باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته لیکل شوي سینډ ټو بیک، بیخي صحیح ده. په دې باندې به تاسو یو بل کلیک بیا وکړئ، فارمیټ شیپ ته به راشئ، او فیل باندې به کلیک وکړئ، بیا په دې باندې تاسو کلیک وکړئ،
دلته به تاسو د دریم نمبر هغه ختم کړئ که رنګ مو ورته انتخابوه نو له قسمه قسمه رنګونو څخه تاسو هم استفاده کولی شئ لکه دغه رنګ بیا به تاسو د دې شیپ آوټلاین چې دی دغه نه آوټلاین انتخاب کړئ شیپ افیکټ ته به راشئ دلته به شیډو موږ پرې اپلای کړو دغه شیډو یې هم صحیح ده نو اوس به تاسو څو ایکنونه د ګوګل څخه راډاونلوډ کړئ د ډیبټ اماونټ دپاره د کریډټ اماونټ او همدارنګه د بیلانس اماونټ دپاره وبښئ دغه مونږه رینیم کړي نه دي دلته باید مونږ نوشته کړو ورته بیلانس اماونټ نو ملګرو کله مو چې دغه مکمل ایکن راډاونلوډ کړل له ګوګل څخه دلته به صحیح ترتیب باندې تاسو څنګه کړئ ورسره برابر کړئ له دې وروسته موږ غواړو چې دلته کریډټ د ډیبټ اماونټ ته موږ د رسمن لینک ورکړو د مستوي په ذریعه باندې تاسو به ډیټابیس ته راشئ په ډیبټ باندې به کلیک وکړئ انټر یې کړئ دا پروسیجر په ټولو کې عملي کړئ ډیټابیس ته به راشئ په کریډټ کې به کلیک وکړئ تاسو وروسته به تاسو راشئ بیا مساوي علامت نمبر او په ټوټل بیلانس اماونټ کې به کلیک وکړئ کله مو چې دا کار تر سره کړه اوس راځم دلته د دې سریال نمبر ته زه لینک ورکوم چې رسمن زموږ انټري دلته په خپل سریال نمبر اخلي مساوي علامت نمبر او تاسو به د ماکس فنکشن په تر باندې واپس رال شئ ډیټابیس ته په ډیټابیس کې به تاسو د سریال نمبر مکمل کالم انتخاب کړئ دا به تاسو کلوز کړئ جمع علامت نمبر او تاسو بیا یو وهئ انټر بټن باندې کلیک وکړئ زموږ اوس په حال دریمه انټري څنګه کیږي دلته رسمن شروع کیږي په دې ځای کې زه غواړم چې دلته انټري وکړم مثلا بیا به تاسو په دې ځای کې تاریخ انسرټ کړئ پارټیکولر کې مثلا دلته زه ورته نوشته کوم کیش او زموږ څخه مطلب تللی دی 6000 افغانۍ دا صحیح شو انسرټ ته به تاسو واپس بیا راشئ په شی باندې کلیک وکړئ دلته به زه یو بټن هم ورته برابر کړم د میکرو په ذریعه باندې موږ خپل ریکارډ دلته بیا ثبتوو ایډیټ ټیکسټ ته به راشئ دلته لیکم ورته سیو په هم کې د دې سایز تاسو سایز یې غټ کړئ سنټر ورته انتخاب کړئ او د دې په خاطر چې تاسو د دې بیکګراوند رنگ بدل کړئ پرمټ ته راشئ د بیکګراوند رنگ هم داسې دی آوټلاین ته به راشئ د بنو آوټلاین انتخاب کړئ ورته له دې څخه به تاسو د کنټرول ډي په ذریعه کاپي واخلئ او په دې کې دا به مونږ رینیم کړو دلته نوشته کوم ډیټابیس دا مو هم برابر کړو روګان انتخاب کړئ مارچ ان سنټر باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو راشئ واپس د دې لپاره چې کوم رنګ تاسو انتخابوئ هغه ستاسو خپله خوښه ده که تور رنګ مو انتخابوه له تور څخه استفاده وکړئ که شین رنګ مو انتخابوه له شنه څخه هم استفاده کولی شئ دلته زه اوس نوشته کوم بولډ یې هم کړئ که تاسو نور تغیرات پکې راولئ نور تغیرات هم پکې راوستلی شئ اوس به موږ د ډیټابیس بټن ته لینک ورکړو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ هایپر لینک ته به راشئ پلیس ان دیس ډاکومنټ په دې باندې کلیک وکړئ دلته ورته انتخابوم ډیټابیس اوکې موږ اوس کولی شو چې ډیټابیس ته واپس لاړ شو له همدې بټن څخه به تاسو یوه کاپي واخلئ ډیټابیس ته به راشئ په دې ځای کې به تاسو کاپي کړئ دلته به تاسو پیسټ کړئ وروسته دا تاسو رینیم کړئ نوشته کوي انټري فارم په دې باندې بیا کلیک وکړئ د دې هایپر لینک تاسو ایډیټ کړئ په دې باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو اوس دلته انټري فارم انتخاب کړئ اول ډیټابیس وو په اسانۍ سره به اوس وکولی شئ چې واپس د انټري فارم شیټ ته داخل شئ زه راځم دلته د دې په خاطر باندې چې اوس زموږ ریکارډ باید په مربوطه مین ډیټابیس کې ثبت شي د دې لپاره به تاسو دلته ډیولپر ټب ته راشئ که ستاسو په کمپیوټر کې ډیولپر ټب موجود نه و یا به فایل ته راشئ اپشن باندې به کلیک وکړئ بیا به کسټمایز ریبون ته راشئ دلته ډیولپر ټب که چیرې که ان چیک و تاسو یې چیک کړئ اوکې به ووهئ د دې ټب په ذریعه باندې به تاسو خپله مایکرو څنګه کړئ رن کړئ اوس زه غواړم چې خپله مایکرو رن کړم تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ریکارډ مایکرو
زموږ د مایکرو نام ته ضرورت نشته چې د دې نام چینج کړو یا شارټکټ کی ورته برابر کړو اوکې به ووهئ. وروسته به تاسو دغه ټول څنګه کړئ د کنټرول بټن په ذریعه باندې انتخاب کړئ. کنټرول سی کفي ډیټابیس ته به راشئ. بیا به تاسو په یو خالي سیل کې کلیک وکړئ. ډاون کنټرول ډاون ایرو کی به پریس کړئ. بیا به چاپ طرف ایرو کی ووهئ. بیا به اپ طرف ایرو کی ووهئ. نو اوس به تاسو دلته راشئ. یوز ریلیټیو ریفرنس دا ډېر مهم اپشن دی. په دې باندې به کلیک وکړئ دا به فعال شي. بیا به تاسو د ډاون ایرو کی په ذریعه باندې بغیر له کنټرول څخه راښکته شئ یعنی کنټرول بټن مو نه ورسره نیسئ. کنټرول الټ وی به پریس کړئ. تاسو والیوز باندې به کلیک وکړئ. ترانسپوز باندې کلیک وکړئ اوکې ووهئ. اوس نور ستونزه نشته پکې. سایز یې هم 12 دی او یوازې د دې فارمټ باید موږ بدل کړو. کنټرول یو بټن مو بیا پریس کړئ. ډیټ ته به راشئ او دغه فارمټ زموږ دپاره صحیح دی. نو واپس به تاسو راشئ په دې ځای کې بیا کلیک وکړئ. نو واپس به راشئ ډیولپر ټف ته دغه ان چې کړئ غیر فعال به شي. نو وروسته به تاسو راشئ دلته انټري فارم ته د بغیر له سریال نمبر څخه به تاسو نور ټول انتخاب کړئ. په کیبورډ کې ډیلیټ بټن تاسو پریس کړئ. په ډیلیټ کې دلته په ډیټ کې بیا کلیک وکړئ. سټاپ ریکارډینګ باندې بیا کلیک وکړئ. زه اوس راځم خپله انټري ګورم چې زمونږ مایکرو کار کوي که نه. زه خپله اوس مایکرو چیک کوم. بله انټري ورته کوم. مثلا پرټیکولر کې ورته لیکم سلري. دلته ورته لیکم 12,000 موږ ترلاسه کړي دي. کله چې تاسو مایکرو رن کوئ په ویو باندې به کلیک وکړئ. ویو مایکرو نو زموږ دا لومړنۍ مایکرو ده. زه یې رن کوم. زموږ مایکرو ډایرکټ کار وکړو. کوم ورته پرټیکولر کې بای کیش یعنی موږ چاته نغدې پیسې ورکړي 15,000 افغانۍ. راځم دلته واپس ویو ته مایکرو باندې کلیک کوم. تاسو بیا په ویو مایکرو رن باندې کلیک کوم. زموږ دا ریکارډ ثبت شو. خو زه غواړم چې دغه پروسیجر ستاسو دپاره وخت هم ضایع کوي او ویو ته به راځئ. په مایکرو باندې کلیک کوئ. دا بټن باید زه لینک ورکړم د مایکرو سره. په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. آسانۍ مایکرو ته راشئ. د لومړی مایکرو ورته انتخاب کړئ. اوکې ووهئ. نو تاسو اوس کولی شئ د دې بټن په تور باندې خپل ریکارډ څنګه کړئ ثبت کړئ. موږ بل چاته ورکړو تنخواه مو ورکړه. سیو باندې به تاسو کلیک وکړئ. یعنی زموږ ډایرکټ اووم ریکارډ شروع کیږي. دلته تاسو اوس کتلی شئ ټوټل ډیبټ اماونټ زموږ څخه چې کوم پیسې مطلب تللي دي هغه نو 33,900 روپۍ دي او همدارنګه کوم پیسې چې زموږ سره وي هغه 32,000 افغانۍ دي او تقریبا 1,100 افغانۍ څنګه یو موږ باقي یو. که بل ریکارډ موږ دلته ورته وکړو سیو باندې کلیک کوم. دلته اوس زموږ سره په ټوټل بیلانس کې څه شول 8,300 افغانۍ پاتې دي. که تاسو غواړئ چې واپس لاړ شئ نو ډیټابیس ته په دې بټن باندې به کلیک وکړئ. خپله انټرۍ تاسو دلته په اسانۍ سره مشاهده کولی شئ. ګرانو کتونکو او همدارنګه ګرانو دوستانو که چیرې مو دا ویډیو خوښه شوې وي ویډیو در سره لایک کړئ. له ملګرو سره یې شریکه کړئ تر څو چې په آینده کې زموږ له نورو درسي ویډیوګانو او پروګرامونو څخه برخمن واوسئ. زما د فیسبوک پیج هم در سره فالو کړئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان ښه وخت ولرئ.